بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. انبیاء دنیا ته چې راشي تعلیم ته خبرې ورکوي چې په یو الله ایمان راوړي دا به تابع شي او یو جماعت شي تر قواریت چې دا مکوي. لیکن همیشه مولیانو پیرانو د الله دین چې هغه په ټوکړو کې تقسیم کړي دي او دا غي نظیر پیش کړي لکه يهود او نصارا. وقالت اليهود او يهوديان ليست النصارى ندي نصارى على شيء فهش باندې یعنی په دین باندې يهود په نصارا باندې فتوا لګي چې دا بے دین دي. وقالت النصارى او نصارى ليست اليهود ندي يهوديان على شيء فهش باندې وهم او حال دارے چیدوی یتلون الکتاب الولی کتاب دا یهود سر تورات دے او پا تورات کی پیشن گوئیشت دے بشارشت دے دا عیسیٰ علیہ السلام او دارنگی دا انجیل او نصرانیانو سر انجیلم دے او توراتم دے لیکن دوار دا اللہ کتاب نمانی او حقیقت کې دواړه کافر دي لیکن یو بل ته کافر وي ځان ته نه وي. وهم یتلون الکتاب او حال دا دې چې بیانې دي کتاب لري دي کتاب کذالک دغشانتی قال الذين وای هاو خلق لا يعلمون چې نه پوهیږي په کتاب دا وایي سره کتاب نشته په کتاب نه پوهیږي مشرکین مکه مثل قولهم پشان د وینا د دې نه هغه دې د مشرکان وي او دې چې هوای تبي دي نه وي. فالله نو الله با يحكم فیصله وکي بینهم فمن دې کې یوم القیامت او ورځ د قیامت چې تاسو د ټول دین باطل دین دې د الله حکم پر خو دې د الله د پیغمبر طریقو پر خو دې د توحید پر خو دې په شرک اخته شوی فیما باوسکی کانو فیه چیزی باوی کی اختلفون اختلاف کئی ومن ازلمو سوک دے لوی ظالم دیر ظالم ممن دا وچانا منعا مساجد اللہ چی منع کئی خلق دا اللہ دا جماعتننا دا اللہ دا مساجدنا ایو ذکرہ دا چی یاد پریشی فیہا پدی جماعتنو کی اسمو نم دا اللہ یعنی توحید دا اللہ توحید دا اللہ یوالے دا اللہ کتاب پدی کی یاد پریشی و یاد پریشی نو دا سی حق پرست دا دینا منع کئی. لیکن ہم تاسو گورے جماعتنو چی دی آغا پا قبضو کی خلق آغستی دی کتوی چې دلته قرآن بیانوم نو څوک دې پرېږدي نه، که توحید بیانوم نو څوک دې پرېږدي نه، که حق بیانوم نو څوک دې پرېږدي نه. دا چې دا زمونږ جماعت دی. نو ځکه الله وایي د هغه نه بل لوی ظالم څوک دی لکه مشرکین مکه پیغمبر د بیت الله نه مسجد حرام نه منع کړی و چې دلته به نه راځي دلته به بیان نه کوي. وسعا فی خرابیا او کوشش کئی پا خرابولو دا دی کی شرک او بدعات دا مسجد خرابول سلی شرک او بدعات. وان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا مساجد دا اللہ دی دا اللہ نے سوا پدی کی بل چاہتا چغی موائی نو خرابی دا مسجد دادا چی باغی کی شرک او بدعات دی. اولائک دا خلق ما کان لهم ندی لائق دا باردتوی ان یدخلوها چن نوزی دی جماعت تا مسجد تا چی داخلی گی مسجد تا اللہ خائفین مگر پیرا
یعنی داسې قانون دی نافذ شي دنیا کې دی داسې غلبه د حق چې دا مشرک جماعت ته ننوځي نو چې یا خپل اصلاح کوي او یا په داسې حال کې چې دی په یره باندې او اوس حقیقت دا دی چې کله مسلمانان کمزوري مؤمنان کمزوري نو دی بیا په یره چې یاره څوک راته سبا وایي جنګ را سره کوي وایي به مې کنزل به راته کوي پروپیګنډې به کوي زما خلاف نو مؤمنان یریږي نو دا یره ختمه کوي او جماع مسجد له داغه مقام ورکړي چې د الله توحید په دې کې بیانېږي حق بیانېږي د الله کتاب په کې بیانېږي لهم د پاره د دې یعنی داغه خلقو د پاره چې مساجدو کې شرک او کفر بدعت او رسومات بیانې حق پرستی منع کوي لهم د پاره د دې په دنیا په دنیا کې خزيون رسوائی دا ولهم او دا پارد دی فی الاخرتی باخرت کی عذاب عظیم عذاب دلوئی وللہ المشرق والمغرب او خاص دا اللہ دے مشرق و مغرب مشرقم دا اللہ دے و مغربم دا اللہ دے نو آیت کی دے طرف تا اشارہ دا کہ خیر دے سوک دی منقی دا مسجد نا جماعت تا دی نپری دی نظمک دا اللہ فراغ دا چه کم زیم تزیدہ ٹول دا اللہ زمک دا مشرقم دا اللہ مغربم دا اللہ دے مسئلہ دا توحید بیانوا دا اللہ کتاب بیانوا حق بیانوا وللہ المشرق او خاص دا اللہ دے مشرق والمغرب والمغرب فاینما نکم طرف تچی تولو مخدر زوئی تاسو فسمانو آغی طرف تا وجه اللہ ذات اللہ دے اللہ ہر سے حاضر ناظر دے وسع کرسی السماوات والارض آسمانونو ازمکه چې دا هغه دا کرسی را کې رکړل دا سلطنت او بادشاہي او هغه په یو ځای کې خاص ځای کې مقیم نه دی هغه د زمان او مکان نه پاک دی هر ځای موجود دی وسمان والتا وجه الله ذات الله دے ان اللہ بشک اللہ پاک واسع فراغی والد علیم خبوہ دے وقالوا اویدی اتخذ اللہ ولدا ولد اللہ پاک زوے سبحانہ پاک دے اللہ دا بچونا پاک دے اللہ دا شریکانونا بل لہو بلکہ خاص دا غدی ما آغس فی السماواتی چاسمانونو کی دی والارضی او بزمق کی دی یہودیانو بم داوی او پیاروست نصاراو داوی چیرا دا عزیر علیہ السلام او نصاراوی چی دا عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ کلمہ و دا امر دے دا غي جواب وو چې دا الله په امر په هر شی پیدا دي دا ټول د الله اولاد شو دا ټول بیا د الله سره شریک شو بل له بلکې خاص د الله دی ما هر هغه شی په سماوات چې اسمانونو کې دی ول ارض او بزمکه کې کلن دا ټول له خاص الله تا قانتون فرما برداری کوونکی دی القنوت عربی کې ویل کېږي په عاجزۍ او خضوع سره اطاعت کولو تا تابعداري کولو تا کل له دا ټول مخلوقات قانتون الله تا عاجزي کوونکی دی فرما برداری کوونکی دی بدیع السماوات سناشنا پیدا کوونکی د اسمانونو دی با دال عین د دې معنی دا چې یو شی بغیر د نقشې نه بغیر د ماده نه بغیر د یو تقلید نه یو سړی یو شی چې دا هغه جوړ کی چې دا هغه مخکې نقشه نه چا جوړ کړي نه نمونه نه د چا تقلید پکې نه کړي نو دې ته ویل کېږي وړاندې ځل پیدا کول او موږ پښتو کې د دې لپاره ناشنا وایو بدیع السماوات سناشنا پیدا کولګه د اسمانونو دې ول ارض او د ځمکې و اذا قضا او کله چې فیصله وکي امرن د یو کار فانما نو بشکا یقول فرمای له دې کار دا کن شا فیکون نشی هغه ته د اسباب ضرورت نشته ده د وسایل ضرورت نشته ده بس چې وای شان شوی یا
او دا د الله صفت ته مخلوق پدې کې شریک نه دی وقال الذين ويها كسان لا يعلمون چې نه پوهیږي یعنی نه پوهیږي دا الله په کتاب لولا يكلمون الله ولي الله خبر نه کوي زم سرا او تاتینا آیا یا ولي نراوړي هم ته معجزه او تاتینا به آیا ته راتلنه کوي په معجزه سره مراد دې نه ده چې معجزه یا دلیل چې دا ولي نراوړي او تاتینا آیا یا ولي نراوړي هم ته معجزه دلیل كذلك دغشان قال الذين بها وخلقوا من قبلهم مخکد دینو مثل قولهم پشان دوینا ددی تشابهت یوشان شوی دی قلوبهم زړونه ددی په شرک او کفر کې لکه څنګه چې هغه بیمانو دغه شانتی دا موجوده بیمار دي قد بینا الآیات یقینا واضح کړي دي مونږه نخید قدرت بلې برکت وګورا خیر او غس طرف ته مخه او شاته وګورا چې الله د قدرت څومره نخېږي بیمانه بیا د الله پتا وې ایمان نه راوړي بیا الله نه منه بیا د مطالبه کې چې الله دې ما ته معجزه وخی یا دې الله زما سره خبرې وکي قد بینا الآیات یقینا ښکار کړی دی الله نخید قدرت بلې لقوم دپاردا وقوم یوقنون چې یقین ساتي انا بیشک منگا ارسلنا کا لگلے تمگا اے پیغمبرا بالحق دپارا دبیان دا بشیرن زیر ورکون کے ونزیرا او یرون کون کے ولا تسألو تپوس بون پریشستانا عن اصحاب الجحیم تبارا دوزخیانو کے تخبل کارو کا سوک چمنی اوی دا جنت بیس بشارت ورکا زیرے او څوک چې نه مانی نو هغه ته خبرداري د جهنم ورکا او پورا حق ورته بیان کړه الله کتاب بیان کړه بیا ستاسو ذمہ داری ختم ده ولا تسلوا تپوس بون برشستانا عن اصحاب الجحیم فبارد جهنم یانو کې ولن ترضا او چری برزان شیان کل یهود و پیغمبرستان دا یهودیان ولن نصارا او ندا نصارا دا فرقه پرست خلق بستانه رضا نشي حتا تر دې پوری تتبع ملتهم چې تابعداري وکړي ته د طریقې د دې د دې په مشر پسې روان شه د دې پټل پسې د دې خبرې ومنه نو بیا به نه رضای جواب ورته ورکا قل هو پیغمبر ان هدى الله بشک هدایت الله هو الهدى د هدایت ده هم دغه هدایت ده ستاسو سره هدایت نشته نو سره ستاسو خبر او منه ولا ان اتبعت او کچریتا تابعداري وکړه اهواهم د خواهشاتو ددي بعد الذي رستداغنا جاءك چراغ تا من العلم د علم د کتاب علم د کتاب نه د قران د علم نه چې د الله کتاب د تراغه او بیان د دې خبره منی بدی پسې مالکا نوید پارستا من اللہ د طرف د الله نام ولین سوک دوست ولا نصیر او مددگار یو معنا دادا کدا الله کتاب دې پر خو د دې خبرې دی ومنلې نو د الله طرف نه یعنی نه بده بیا الله امداد کوي نه د الله ملائکه او مؤمنان او دیم معنا دادا مالکا نوید پارستا من اللہ چی بچ کی تا دا عذاب دا اللہ نامی ولی سوک دوست ولا نصیر و نسوک مددگار بئی اللذین آغسان آتیناهم الکتابا چی ورکڑ دے منگا ہوئی تا کتاب اللہ ہوئی چی ماخبل کتاب ہوئی تا ورکڑ دے یتلونہو الولیدہ کتاب تلا یتلو مانا لستل بیانول او بیاد آغی تابیداری کئی یتلونه ولدا کتاب حق تلاوتی سمچے پکار دے تلاوت دے حق اصل کے ورگی عربی کی موافقت او مطابقت تا یعنی سمچے موافقت دی کتاب سره تلاوت کری هغه شانتی دی تلاوت کئی یعنی معنی هغه بیانې چې سم قرآن بخبل بیانې دا نه چې تضاد پکې پیدا کی نه پکې مانوی تحریف کئی نه پکې لفظی تحریف کئی او چې کله
صحیح معنی بیان کی نو داغه نه پس بیا د دې تابعداري کوي دا نه چې بیان کی او داغه نه پس داغه خلاف کوي الذين آتيناهم الكتاب خلق چې ورکړه دې ما اویت کتاب یتلونه بیان دا کتاب للی دا کتاب حق تلاوتی سمجھی حق دې د تلاوت دې یا حق تلاوتی پشان د تلاوت دې اولائک دا کسان یؤمنون به ایمان لري بده کتاب باندې چې هټول چې مون کتاب منو د الله او الله وی منی او خلق چې دا کتاب صحیح صحیح بیانې خپل مرزي پکې نه کوي د خپل شیخان رائے پکې نه بیانې او بیا د دې تابعداري کوي و مَن یکفر چا چې انکار کو به د دې کتاب نه کتاب للی کتاب بیانې لیکن د احکاماتو نه انکار کوي وَمَن يَكْفُرْ چا چې انکار کو به د دې کتاب نه فاولئک نو دا کسان هم الخاسرون دی خپل نقصان کوونکي دي یا بنی اسرائیل اے اولاد د یعقوب علیہ السلام اذکروا یا ساتي نعمتي التي نعمت زما انعمت چې کړهو ما علیکم بتاسو باندې وانی او بشک ما فضلتکم ورکړی وای تاسو علی العالمین په مخلوقاتو دا وخت باندې واتقوا اوزان بچ کئ یومن دا عذاب دا روزنا لا تجزی چن پکار بنرازی نفس یو نفس عن نفس دبل نفس شیئا ضربر جیم زا او حمزه او دا رنګ ماده ده جیم زا او یا مرادی د دې معنی کفالت طور یا کافی کېدل لا تجزی کافی بنشي پکار برانشي ځان بچ گئی دا عذاب دا آغیر دینا لا تجزی چی پکار برانشي نفس یو نفس عن نفس دبل نفس دا طرفنا شیئن دربر پر دیر لوی سڑے خود چا پکار بن راضی ولا یقبلو او نب قبول کریشی منها دا دے نفسنا عدل سفیدیا سجرمانا ولا تنفعها او نب فائدہ ورکی دے نفستا شفاعت شفاعت دچا شفاعت نکرے راوڑا دا مانا دادا کا غٹ سڑے او کوڑو کے سڑے او کا ہر چا شفاعت اس فائدہ بولن ور گئی نا مسئلہ اس دا گئی چی شفاعت با آغر وچا تا فائدہ نور گئی الا بیدن اللہ کا اللہ واڑی دا ہم مستثنا دے داغا سر اختیار دے داغا مرضی دا خدا سوک نشویلے چی فلانے پیغمبر با ما بچ گئی یا ولی با می بچ گئی یا خبر ما شفاعت گئی دا شرکا کی دا ولا تنفعها فائدہ بورنکی دے نفستا شفاعت شفاعت تچا ولا هم ینصرون او نبدبی سر امداد اکڑیشی وَإِذِ ابْتَلَى او یاد کیا وقلچی امتحان کو ابراہیم ابراہیم علیہ السلام باندی ربو رب داغا بکلمات بیوسو حکم نخبر سرا فاتمہن نپور اکڑل دا ٹول حکم دا اللہ دانا زمون پشان نو چے آدھا تیتر اور آدھا بٹیر بازی منی و بازی نمری فاتمہن نپور اکڑل دا ٹول حکم دا اللہ قال اوی اللہ پاک انی بے شک از جاعلکا جوڑاون کے امتالرا لنناسی دپار دا خلقو اماما امام پیشوا قال اوی ابراہیم علیہ السلام ومن ذریتی اے اللہ دا اولاد زمانا یعنی زمان پا اولاد کی امامان جوڑ کے قال اوی اللہ پاک پا جواب کے لا ینالو نرسی احد الظالمین حکم زمان ظالمان ہوتا مشرکان ہوتا چی ظالمی و مشرکین آغا امام نشی کہہ دے ہاں معاہد حق پرست اور دا اللہ پا قانون چی عمل کے ناغبا امامان استا پا اولاد کی وَإِذْ جَعَلْنَا او کلچی وگرزو منگا البیتا کور البیت کور یعنی کور نمراد چی دے بیت اللہ دے کور دا اللہ یعنی بیت اللہ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ او کلچ وگرزو مونگا بیت اللہ مصابتاً زید ثواب للناس دا پارد خلقو و امنا زید امن واتخذو او حکم مونگا مومنانو تا واتخذو او ونسی من مقام ابراہیم
د زید ودری دو د ابراهیم علیہ السلام نا مصلا زید مانزا کمزه کې چې ابراهیم ولار دے یعنی بیت الله کې او د الله د توحید مسله بیان کړل حق بیان کړل او د الله عبادت کړه دے نو تاسو هم دغه ودری کې دا مسله بیان کړي نن د حکومت پشان نه د سعودیا چې عقیده کې شرک او معاملات ټول برباد دي او داوود چې موږ د دې اولیاء یو موږ د دې ولیان یو نه د ابراهیم علیہ السلام په سنت باندې عمل وکا د شرک رد کا توحید بیان کا حق بیان کا واتخذوا او ونسای من مقام د زینا ابراهیم د ابراهیم علیہ السلام مصلا زید مانزا واحدنا او حکم کړو مونږه الی ابراهیم ابراهیم علیہ السلام تا و اسماعیل او اسماعیل علیہ السلام تا اند دې خبرې طاهرا چې پاک ساتي بیتیا کور زما یعنی بیت الله مسجد حرام للطائفین د پار د طواف کوونکو والعاکفین او د پار د اعتکاف کوونکو والرکعی او د پارا د رکوع کوونکو السجود او د پارا د سجده کوونکو و اذ او یاد کیا قال چې ویلو ابراهیم علیہ السلام ربی اے رب زما اجعل غرزوا هذا بلدا داخل یعنی دا مکہ مراد دینا مکہ دا هذا بلدن داخل آمنا امن والا ورزق او رزق ورکے اہلہو اسیدن کو ددی کلیتا من الثمراتی دمیونا یعنی دفراغننا منہا وچاتا آمنا چی ایمان را وڑے دے منہم ددینا باللہ با اللہ باندی والیوم الاخری او برز آخرت باندی قالہو یا اللہ پاک ومن کفرا او چاچے کفر کردے فہو مدعہو نو فائدہ باور کم دتا د دنیا قلیلا سلغ غندکی خیر لگا فائدہ دی دیوالی په دنیا کی ثم بیا اضطره فزور بوز مزد الى عذاب النار عذاب جہنم دا بیا به بس نرسی فزور به الله وی زرا کا جہنم ته بوزم دنیا کی دی لگا فائدہ واخلی و بئس المصير او قد زید واپسای وَإِذْ او یاد گیا وَوَقْ يَرْفَعُ چی پورتک ابراہیم علیہ السلام القواعد بنیادنا من البیت بیت اللہ وَإِسْمَاعِيل او اسماعیل علیہ السلام ربنا دی دوارو ربنا اے رب زمونگا تقبل کے خواری مننا زمونگنا انکا بشکت انت السمیع تخاوردن کے العلیم و تخفوئے ربنا اے رب زمونگا وجعلنا تقر زیمونگا مسلمینی فرما بردار لقد ازان ومن ذریتنا او دا اولاد زمونگنا امتا یوڑلا مسلمتا لکا چتابداری کون کیستا داس یو فرما بردار جماعت اے اللہ تپدی کیوں کرتے جے خاص تا حکم منی استا تابیداری کئی و ارنا او خیمم دا مناسکنا طریقے دا عبادات زمونگا و تب علینا او تمیربانی وکے پمون باندے انکا بشکت انت التوابو تدیر توبہ قبل ان کے الرحیم او خاص رحم تو ان کے ربنا اے رب زمونگا وبعثت ولیگے فیہم بدی کے رسولا یو رسول حق بیان ان کے استا توحید بیان ان کے استا دین بیان ان کے منہم ددینا یدلو چ بیانی علیہم دیتا آیات کا حکم نستا ویعلموہم الکتابا او تعلیم ورقی دیتا استاد کتاب والحکمتا او استاد کتاب تفسیر الحکمہ اصل کے ویلے کی گئی ہا کاف بیم دا دے معنی دادا چی یو شیر تا اثار کے دا دے دا پارا چی دا غی اصلاح وشی نو کتاب تعلیم دا دے دا پارے چی اصلاح وشی نو دا حکمت چی دے دا الکتاب نا جدا دے یعنی یو کتاب دے بل دا کتاب تفسیر دے چی آغا کتاب تا چاہتا اس دکے دا دے دا پارا چی آغا پدے پوشی و پدے باندے بیا عملو کی نو دا حکمت دے دا تعلیم دا رسول دے زکا بعض خلقو دا دے معنی پا سنت سرم کرلا چی تعلیم ورکی دوی تستا دا کتاب او دا سنت
ويعلمهم الكتاب او تعلیم ورکړي تستا د کتاب والحکمت او د فهم د کتاب ويزكيهم او پاکي دي انك بشکت انت العزيز تزور ور الحکیم بهر کار کې ستا حکمت ہے سبحان الله.